No, it's... Missar pala ra. شانه اوس مارکی نه ګورو نه می دی دلې سمې ماغه دې کې مې چې څه ولې زاسې وینې اس ته شي خیر ده چې خوټه وینې نه چې کله یې به ته شي لاس کې خو دا خوټه زره سمې پایر وکړو دا دی